دماوا د د په دور حیات کې دماوا خلق ولرانه وی جی خلق غرق شو وی چې ولی وی دا یو دما دا او د شپې 1500 روپۍ لیو ار سړې زی ال تشپته رکی او 1500 روپۍ ورکی خلق تباق ول ور شي پیران دیته وی او بزرگان دیته وی دما دا او 1500 ول ور شي ورته وای چې بیګالا نور څوک مپرې دا او شیخ جنید سے بستا کور ترازی د بیل چې دا خبر لاړو شیخ جنید صاحب زما کور ته ویلو وسه خو دمه مې دمه کار څه خبر ازي نن راغې بيبي څنګه چل دی 1500 روپۍ ودا 1500 روپۍ او شیخ جنید دا خیال نه کوي چې زه پیرم بزرګم د دمه کور ته زم خلکو کې بدنام شه خلق میں گویت کے خسرو بت پرستی میں کلد خلق میں گویت کے خسرو بت پرستی میں کناد مکافر عشقی بودے مثلا مرا درکار نیس وہی دی خلق کورتنو تو بی بی پدے میں پوئی کچھ دا 1500 روپے دے پکم وادرانا واغستے ویدیش پکې زما ځان تا ته وقف ته ته چې څه وې زبویم چې خج وینکار خو بنه کې وینا وې خدا کوټه تلار وی بی بی ز پیرم صفائی ډیر خوخوم ستاد جامو بدن سره پردی سړی لگے دلی دی ورشه غسل وکا اولامبا پاکه جامې واغوند بیا راشه بیا به خبرې کوم دمه بوتلا غسل وکو پاکه جامې پی واغسته او راي واسته چرا واسته بیا ورته څوي وای بي بي زه خو ګره داسې پیر غوندې منځونه مم ډېر خوخ دي نشپا وګددا نور خبره بکاو خو په دې مانځو درې گئیو دروازه کاته منستو کا او دوا بزو کما بیا به نور خبرې کو په مانځو درولا او دې په سجده پرې وته او خدای ته وای چې هر چې کردم بود یا خیر کردمش هر چې کردم بود یا خیر کردمش از زنا سوې نماز اور دمش اے الله زما خودم را کارو چې دا دمه کار زنا وا ما د دې زنا نه راوست او تا ته مې ودراولا زما خو دومره کار او دینه مخ کې پس رجوع عی قلب کار ترا خدایا د دې زروس د زنا نه تورول او ځان سره تعلق جوړول یا الله دا زما کار نه ده داستا کا پس رجوع قلب کار ترا قلبها قلب طفیل مصطفی اے اللہ د دې زړوس د زنان تورول او ځان سره تعلق جوړول خدای دا زما کار نه دی اے اللہ د جناب محمد رسول الله په خاطر د ځان نه زنا نه ډ تور کو ځان سره تعلق پیدا دمی چې دا ورو دي بهوش تر سبا پورې بهوش پرتاوال سبا چې را پاسه دا د شیخ جنید بغدادي په لاس بیعت کو د خپل وخلو یا بزرګا شو بزرګان دې توای چې دمی به راونی وي د دم کور تتلل به سعادت ګڼلو زما عزیزانو داغه خلقو